لور د مور او زوی د پلار نه خرابېږي. لور د مور او زوی د پلار نه خرابېږي دا خبره حقیقت ده او کنه ده؟ لور د مور او زوی د پلار نه خرابېږي دا خبره حقیقت ده او کنه ده؟ د کعبې نه طواف بند ملا جانه، د کعبې نه طواف بند ملا جانه، دغه نښه د قیامت ده او کنه ده؟ ما مې خپل بچی له امن نوم کې خو دی، ما مې خپل بچی له امن نوم کې خو دی، د نامه د محبت ته او کنه ده؟ د نامه د محبت ته او کنه ده؟ لور د مور او زوی د پلار نه خرابېږي دا خبره حقیقت ته او کنه ده؟ دا خبره حقیقت ته او کنه ده؟